السلام عليكم قدر من كتنكو إليا شيخ برنامج سندريه بالعربي كي تاسو حاضر دي د خیبر میډل ایست په شوشه باندې قدر من کتونکو پروگرام چې دی دا خاص د پاکستان د ټول مسافر د پاره هغه که هر زبان دی على كل الباكستانيين اي لسان اللغه بالبشتو ولا اردو ولا بلوشي ولا سندي چې څومره پښتانه دي او چې څومره جتنے بھی پاکستانی ہیں چاہے بلوچ ہے چاہے سندھی ہے چاہے جو بھی ہے ان لوگوں کے لیے پروگرام ہے ان کا نام ہے سندریہ بالعربیہ او سندریہ بالعربیہ زکه چې پدی کې بتا سو خوري خوري مزدار مزدار سندری باوري د هر زبان او د چا چې کم یو سندره خوخی د خیبر میډل ایست په دې شیشه باندې تاسو ته هغه مونږ وړاندې کوو تاسو مونږ پیش کوو چې څومره تاسو سره په کمره کې په دیره کې ملګری ناسي نور زبانونه والا هغه ته دا وای چې دا پروګرام یوازې مونږ د پاره نه دی بای دا تاسو د پاره هم دی د دا کم چې د فیسبوک پیج دی زمونږ خیبر میډل ایست نو په هغه باندې میسجونه کوئ چې یار دا ګان زمونږ خوښه ده دا سیستم زمونږ خوښ دی نو هغه به مونږ تاسو ته ښیو اگر که د پارسی سندری که هغه د هر زبان سندری هغه به مونږ تاسو ته ښیو د دې نه به تاسو خوند اخلئ مزه به ترې اخلئ او سندریه